السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته ساده شان طریقه هم چې څنګه تاسو کولای شئ چې داسې شان تصویر جوړ کړئ که تاسو هم چې داسې شان تصویر جوړول غواړئ نو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ هغه نه مخکې زه تاسو ته درخواست کوم چې پلیز د زموږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل سبسکرایب کول مه هیروئ په خوا کې ګنټې نشان به تاسو ته راشي هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زموږ هر یوه نوې ویډیو د ټولو نه مخکې تاسو ته رسي نو ټیم ډیر نه هرپوم زه خپل ویډیو طرف ته د ټولو ناول به تاسو په خپل موبایل کې د PicsArt اپلیکیشن اوپن کړئ او که تاسو ته چیرې د PicsArt اپلیکیشن نه وي نو تاسو د پلی سټور نه هم ډاونلوډ کولی شئ او د په ډسکرپشن کې لینک موجود دی هلته نه هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ چې کله تاسو د PicsArt اپلیکیشن اوپن کړلو نو تاسو به بیا په پلس باندې کلیک وکړئ او د بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو د PicsArt اپلیکیشن کې اوپن کړئ چې کله تاسو په PicsArt اپلیکیشن کې د بیکګراوند اوپن کړلو اوس په تاسو په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او د کار PNG چې کومه دی دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ چې کله د تاسو د دلته کې داسې طریقې سره ولګول نو بیا به تاسو بره په برش باندې کلیک وکړئ او تصویر به ځان ته معمولی شان زوم کړئ او د ټایر سره معمولی شان داسې پاتې دی دا به ترېنه ریزر کړئ د ټولو PNG لینک په زه په ډسکرپشن کې او د بیکګراوند شو او د PNG شو د دې ټولو لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکړم سیمپلی تاسو په هغه لینک باندې کلیک وکړئ نو د ټولو PNG او د بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو ته راشي بیا تاسو په خپل موبایل کې ډاونلوډ کړئ که تاسو چیرې داسې تصویر جوړول غواړئ بیا به تاسو خپل تصویر چې کوم تاسو بستلی وي کلیک کړی وي هغه نه به تاسو بیکګراوند ختم کړئ که تاسو ته چیرې د بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی په هغه لینک باندې تاسو کلیک وکړئ او هلته کې بیا تاسو خپل تصویر پیسټ کړئ نو اټومیټیکلی د تاسو تصویر نه به بیکګراوند ختم شي چې کله دا تاسو داسې طریقې سره جوړ کړو بیا به تاسو په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او دلته کې به اوس دا چې کوم دی دا به تاسو درې ځل داسې طریقې سره راوړئ چې کله تاسو دلته کې راوړو نو د اول به په دې باندې کلیک وکړئ او دا به سایز به ورته لږ معمولی شان کم کړئ وړوکی کې او بیا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګئ اوس به تاسو په بل باندې کلیک وکړئ دویم باندې دا به هم تاسو معمولی شان داسې ورته سایز کم کړئ او دا به دلته کې داسې طریقې سره ولګئ دریم چې کم دی هغه والا به معمولی شان سایز کم کړئ چې دغو دواړو نه معمولی شان غټ ښکاري او هغه به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ چې کله دا تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګول بیا به تاسو په ایډیټ فوټو په پلس باندې کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا ټیکسټ PNG چې کوم دی دا به تاسو راوړئ دلته کې او دلته کې به اوس تاسو په بلینډ باندې کلیک وکړئ او ملټیپلای باندې به تاسو کلیک وکړئ د نه به اټومیټیکلی بیکګراوند چې کوم دی هغه ختم شي دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګئ او بیا به تاسو ته بره د ټیک مارک نشان ښکاري په هغه باندې به تاسو کلیک وکړئ اوس په تاسو دلته راشئ کراپ باندې به ټول باندې به کلیک وکړئ او په کراپ باندې به کلیک وکړئ د معمولی شان حصه چې کومه دی دا به تاسو ونه کراپ کړئ او په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ نو حصه چې کومه هغه ونه کټ شوله بیا به تاسو ډراو ته راشئ او د تصویر چې کوم دی دا به تاسو په خپل موبایل کې سیو کړئ چې کله تاسو سیو کړئ بیا به تاسو دا تصویر چې کوم دی کلر دپاره تاسو د لایټروم اپلیکیشن کې اوپن کړئ نو دا اوس موږ په لایټروم اپلیکیشن کې اوپن کړو په لایټروم کې به اوس موږ د تصویر ته کلر کوم نو چې کله تاسو د لایټروم په اپلیکیشن کې اوپن کړلو ټولو نه اول به تاسو دلته کې په کلر باندې کلیک وکړئ چې کله تاسو په کلر باندې کلیک وکړو نو بره تاسو وګورئ دلته کې فیکس تاسو ته لیکلی دی میکس په دې میکس باندې به تاسو کلیک وکړئ ټول نه اول به تاسو د بیکګراوند کلر چې کوم دی هغه زیډ دی نو تاسو په دې زیډ کلر باندې کلیک وکړئ او هیو چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ سچوریشن چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ او لومینس چې کوم دی هغه به هم تاسو معمولی شان کم کړئ بیا به تاسو اول نمبر باندې چې کم کلر دی هغه به تاسو سلیکټ کړئ او هغه والا هیو چې کم دی هغه به تاسو کم کړئ سچوریشن به زیات کړئ او لومینس چې کم دی هغه به هم تاسو کم کړئ بیا به تاسو په د کلر باندې کلیک وکړئ هیو چې کم دی هغه به تاسو کم او سچوریشن چې کم دی هغه به تاسو زیات کړئ او لومینس چې کم دی هغه به تاسو کم کړئ بیا به تاسو په د کلر باندې کلیک وکړئ او هیو چې کم دی هغه به تاسو کم کړئ او سچوریشن چې کم دی هغه به تاسو زیات کړئ او لومینس چې کم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ بیا به تاسو په دویم نمبر باندې چې کم کلر دی هغه به سلیکټ کړئ هیو به کم کړئ سچوریشن به هم کم کړئ او لومینس چې کم دی هغه به تاسو معمولی شان زیات کړئ چې کله تاسو کلر مکمل شو نو بیا به تاسو په ډن باندې کلیک وکړئ ورپسې آپشن چې کم دی اوس په تاسو په د باندې کلیک وکړئ
او کلیریټي چې کومه دی دا به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ. نو تاسو تصویر ګورئ اول تصویر څنګه او اوس څنګه دی. نو که ویډیو مو خوښ شي پلیز ویډیو لایک او کمنټ پې وکړئ. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل ټلیفون ته اجازه ورکړئ. په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.